السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو راغلو مدینه منورې ته د جانان روزي خواله او ماشاءالله دا ټیم کې چې دی بهر حرم شریف کې ولاړ یم د جانان روزي سره او ان شاء الله ورزو دنه روانیږو. دعاګانې به غواړو وطن دپاره، ټول عالم اسلام دپاره، د ټولو مسلمانانو دپاره به ان شاء الله خصوصي دعاګانې غواړو او د خپل ملک پاکستان دپاره به هم خصوصي دعاګانې غواړو او وربشو په روضه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به چې دی سلام هم وکړو ان شاء الله او دعاګانې به کوو چې الله تعالی زموږ ملک امن راولي، الله تعالی زموږ په ملک اسلامي شرعي قانون نافذ کړي او الله تبارک و تعالی چې دی زموږ په ملک باندې خصوصي رحم وکړي. الله تبارک و تعالی دی علماو ته کامیابي فتح نصیب کړي. دعاګوی ورله ملګرو. اوس چې دی باب السلام سره یو نو دا دی په باب السلام ورننوځو ان شاء الله. ماشاءالله رشم چې دی نو دومره نشته دی باب السلام سره ماشاءالله تبارک الله او مزید دننه ځو نو ان شاء الله که خیري مدینې جانان له ورځو دعاګانې به غواړو یا رب کریم ایزینونه به دعاګانې کوو ټول عالم اسلام له الله دې زمونږ څومره مسلمانان دي الله تبارک و تعالی دې دې مقدس مقاماتو ته راوستلی کړي او الله تبارک و تعالی دې زمونږ په ملک اسلامي شرعي قانون نافذ کړي او دعاګویو الله تبارک و تعالی دې زمونږ د علماء کرامو حفاظت وکړي، الله تبارک و تعالی دې زمونږ د دین اسلام حفاظت وکړي، الله تبارک و تعالی دې زمونږ په ملک باندې زمونږ په مسلمانانو باندې خصوصي رحم وکړي او الله پاک دې چې دی زمونږ د ټولو مسلمانانو غیبي مدد وکړي. ملګرو دا خیر سره ماشاءالله رانږدې شو روضه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. دا جنت البقیع دی، ریاض الجنه دی، غلط شوم، ریاض الجنه ماشاءالله دا ریاض الجنت دی. تاسو لیدلی شئ ماشاءالله دا ریاض الجنت دی او مخکې ځو د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضې مبارکې له سلام به هم پرې وکړو او د دې ځایونو به انشاءالله دعا غواړو، دعا به وغواړو حضرت خپلو وروڼو له، خپلو بایګانو له، خپلو ترونو له، خپلو ماماګانو له او څومره رشته داران دي زموږ الله دې ټول چې دی دې ځای ته راوستلي کړي مقدس مقام ته او الله پاک دې چې دی د دې عمره وکړي کړي، الله پاک دې د دې مقدسو مقاماتو زیارتونه وکړي کړي او الله تبارک و تعالی دې چې دی مونږ باندې بار بار د دې روضې دیدار نصیب کړي. ماشاءالله دا دغه ریاض الجنه ده او دا چې دی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم روضه مبارکه ده. دا دې د خیره سره رانږدې شو. الصلاة والسلام علیک یا رسول الله، الصلاة والسلام علیک یا نبی الله، الصلاة والسلام علیک یا حبیب الله، الصلاة والسلام علیک یا رحمة للعالمین. الہ کریم رب زمون په ملک اسلامی قانون نافذ کړي، کریم رب ما د دې نبي ورسوله کامیابي ورکړي، فتح ورنصیب کړي. الہ رب الجلاله زمونږ د علماء کرامو حفاظت وکړي، زمونږ د دین اسلام حفاظت وکړي. ماشاءالله الله پاک اس کوئی زیادہ رسول لا تفك من هنا عشان ما يكسرونه يا توفيق. ماشي يلا هذا حق بين المويه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا أبو بكر رضي الله تعالى عنه،
الصلاة والسلام عليك يا عمر بن خطاب رضي الله عنه. حز أبو بكر رضي الله عنه. ورګرو دا حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خبردار دینه بعد چې دی الصلاة والسلام عليك عمر رضي الله تعالى عنه دې پسې دا حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ دا مزار شریف داري دلته کې نه دعاګوي والله تبارک وتعالى دې زموږ په ملک پاکستان باندې خصوصي رحم وکړي او الله تبارک وتعالى دې چې دی نو په ملک پاکستان کې اسلامي شرعي قانون نافذ کړي. الله تبارک وتعالى دې فتح او کرامت نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. ملګرو سلام هم شو، دعاګانې هم شوې. که څوک دعاګانو کې پاتې نو هیڅوک هم نه پاتې. الله پاک زموږ په ټولو مسلمانانو، په ټولو رشتہ دارانو، په ټولو ګاونډیانو، په ټولو کلیوالو، بلکې زموږ په ملک پاکستان کې چې څومره مسلمانان دي الله پاک د ټولو شرعي حاجات برابر کړي او الله تبارک وتعالى دې موږ ټول چې د بیمارو، مصیبتونو، وفتونو، قرضونو نه وساتي. آمین ثم آمین. موږ له ډېر سره دوا کومه خرابه فرمایي زه هغه دی د دې یو استاد دی، څه نوم یې دی؟ قاری فرمان الله صاحب مری خرابي. الله تبارک وتعالى دې ورته صحت کامله نصیب کړي. چې څومره مریضان دي الله تبارک وتعالى دې ورته صحت کامله عاجله مستمره نصیب کړي. دا رفیع الله قاری صاحب د طرف نه واقعي چې کوم زموږ ملګري دي په څه مصیبتونو کې وي، څه ګیر وي، الله تبارک وتعالى دې چې د هغه مصیبتونو نه خلاص کړي او الله تبارک وتعالى دې په خصوصي رحم وکړي. جزاکم الله خیر.